ژورنالیست عبدالرحمن ویان په دغه ایف ایم راډیو کې د نشه په نوم د نشهیي موادو پر ضد عامه پوهاوي خپرونه چلوي. دا نیم ساعته خپرونه په اونۍ کې دوه ځلې خپریږي. دی وایي چې په دې خپرونه کې د ټولنې د مختلفو قشرونو او د نشهیي توکو پر ضد د مبارزې له مسؤلینو سره د مرکو ترڅنګ د نشهیي توکو له استعماله د ژغورنې په لارو چارو غږیږي. لکه پامه پوهاوی کې موږ تر خپلې حده پورې تر خپلې کچې پورې کوشش کړی دی، هڅه مو کړې ده. دا چې کرکیلې ته زمینه مساعده کیږي او د دې لپاره خاص ممانعات موجود نه وي، یو څوک په اسانه کولی سي چرس وکړي، یو څوک په اسانه کولی سي نشه یي توکي تولید کړي، نو په هغه برخه کې بیا فکر نه کوم چې ډېر تاثیرات د سل فیصده د موږ د خپرونو موجود اوسیږي. عام باور دا ده چې د غونډو، کنفرانسونو او نورو پروګرامونو ترڅنګ رسنۍ هم پر نورو اجتماعي برخو سربیره د مخدره موادو پر